د سپوږمۍ راډیو قدرمن اوریدونکو سلامونه، ستړي مشي لنډو خبرونو ته ښه راغلاست. د هند لومړي وزیر نریندرا مودي له یوې هندي رسنۍ سره په مرکه کې ویلي چې ډیلي هڅه کوي د چابهار بندر له لارې افغانستان او منځنۍ آسیا سره ونښلوي او سوداګریزې راکړې ورکړې پراخې کړي. دا په داسې حال کې ده چې د تېرې اونۍ د دوشنبې په ورځ ډیلي او تهران یو لس کلن دوه اړخیز تړون لاسلیک کړ چې له مخې هند کولی شي خپل سوداګریز توکي افغانستان او د منځنۍ آسیا هیوادونو ته صادر کړي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندویو بنسټ یا یونما پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې په بغلان ولایت کې سیلابونو 6000 کسان اغیزمن کړي. د یونما بشري چارو مرستیال اندریکا راټواټ له بغلان څخه د لیدنې پر مهال ویلي چې په مړو شویو 122 کسانو کې ډیری یې ښځې او ماشومان دي. د عامې روغتیا وزارت خبر ورکړی چې د جوزجان ولایت په قرقین ولسوالۍ کې د یوه معیاري روغتون د جوړېدو چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته سپارل شوی ده. دغه وزارت په یوه خپره کړې خبر پاڼه کې ویلي چې یاد روغتیایي مرکز د افغانستان سرپرست حکومت له داخلي بودیجې څخه د عامې روغتیا وزارت له لورې د 9 میلیونه افغانیو په لګښت جوړ او ګټې اخیستنې ته سپارل شوی ده. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو له ماشومانو د ملاتړ صندوق یا یونیسف پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د افغانستان په شمال کې پر سیلاب ځپلو 1400 روغتیایي کڅوړې ویشلې دي. یونیسف دغه راز ویلي چې په نږدې ورځو کې به پر سیلاب ځپلو نغدې پیسې، خیمې، جامې او روغتیایي توکي هم وویشي. او د پروان ولایت د صنعت او سوداګرۍ ریاست مسؤلینو خبر ورکړی چې په دغه ولایت کې له هټیو راټول کړل شوي 20 تنه تاریخ تېر او بې کیفیته خوراکي او غیر خوراکي توکي سوځول شوي دي.